بله نغمه راته ونیسا هغه په دا استقلال په ورځ په خپلواکۍ په ورځ کې چې ګورډول هی زما وطن د لالونو خزانې زما سهر ملک صاحب دونه نازوانه دی خپل په موټر کې ناسو خورا شمله تاو کړې او په استقلال په ورځ موږ هم بالا بیلچی او کلنګان او وشتلې بالا هم دا ورځ منزل دغه ظلم شمو دی خو را وګوره دی خو دلته را وګوره دا څغو بل دی راغستې دی په دې ډیره کې خبر تیر افته راشته دې مشي را سره او الله سره ستړي مشي وکا دا ای واری دا ای زما وطن دلالونو خزانې زما سحر راجوخ شه راجوخ شه راجوخ شه ملک صاحب عجب مس جشن تیر سو دا واری مستم وخت را کړیو ګرد را وتلی وو ها د پیدا مګرد را وې سلا بالا په سړک روانو ای زما وطن خطر شه دا خبره دلته وک و خو وای په حرکت کې خان ملک ور دی کنه ازواده دی کیسې زما کنه شنو بره دلته کنه وو ملک صاحب راسه ګړې تم دا وک په خدای دغه دا جشن عجب خوان وک کنه کنه ګوره ته بره زه به پر دا ګلان پر دی وپاشم او واه واه ګلان دې پانی دې خو څو دا خو د استقلال په مبارک هو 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 مبارک مبارک پیسې دې واو نه پیسې چې چې ملک صاحب دا سې چوس پیسې خو ورې دا خټکی خرچ شي زه ها ملک شمو ها مخپل عام دغه خپل واقع ورزول مانځله افسوس دا دی چې په دلته زمنګ استاد دغه وطن ټول عمر د پاره جنگ بدبختی او راګیر کړی یو نو خبره دې ورکړه ایزما وطن وای تخ یو من خبره هوا ورکنه هو عمر دې کم دی زمانه خو یو پښتنه خو کول پکار دی کنه دا سخنجه کړی دی ملک صاحب ور پر سره دغه اوس دې باندې موږ هم خپل خوشحالي ښکارا کړه چې دغه قوم را ویښ شو دا داس یو وطن دی چې د وطن مینه زمنګ استاد سره پیدا وشو دغه د خپلواکۍ ورځ المانزل مخ کې د دینه په څو کلونو کې خلک په دې نه پوهید چې خپلواکۍ څه شی دی پټې په کورو کې او ګر سړکان تر وته اوس خو هم دغه چې خلک را وځي او دغه د خلکو سره احساس پیدا کیږي ان شاء الله چې دا څورز بعد اختر د پختر کې هم د خیره دغه رقم را وځو اختر خوشحالي به هم وي یعنی منګ او تاسو غمونو زپلی یو خوشحالی رانه اغست دي اوس منګه او تاسو رو پرو دغه دی ور روان یو د خوشحالی او طرف ته روان یو خوشحالی به ضرور به منګه او تاسو باندې ټول به المانزو هم دغه رنگ لکه څنګه چې دغه د خپلواکۍ ورس خلکو المانزله من خپلم او ولک ساتم منګه نه ته منګه تلی ول سواله لکه څنګه می وکتل کور دی هم دا غلطه کنه خو موټر کې چې وګرځیدو خوشحالی موکړه نو ازادي ورس خاصلی ده د عام خلکو د پاره بزګرانو د پاره ووزی لورونه باید په لاس کې بیلچې په لاس کې ناری وي خوشحالي وي کی تاسو خو شمو بل خبرونه درې ښه ته خو هي هغه ملمانم نه زه به ملمانه راوړم اول د لیدونکو سره خبرې وکړم شمشاد تلویزیون درنو قدر مون لیدونکو سلامونه او نیکی هلی ومنې په دې هلا چې روغ جوړ او صحت ولري ګل لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه دا ملګری یاران دوستان برازي همدار شمو د خپلواکۍ ورځ مانځلې دا او ډیر زیات خوشاله دي او نه پوهیږم دا غینه دی په لو پوجره کې هر ورځ دا د ځان سره زمزمه کوي او دا سندره زمزمه کوي دغه ترانه چې اے زما وطن د لالونو خزانی زما نو ملک صاحب ملمانه بس ملمانه را لرای وړ ځان دا د خیر سره باد علی حاضر ولا راضی د خیر بس هله د تاسو کول شي چې موږ سره په دغه شمیره اډی کټینګ کوي کوم چې تاسو استاد ټلویزیونونو پردخ کاری ملمانه هم را السلام علیکم ملک صاحب جو په خیر سلام علیکم اجازه خان استاد خی کراری دا سره راز کینه سلام خی دا نور څه شو هغه میرویس دي څه شو یا را خور دوی د لاسم د ازره داسې درو خر دی او هو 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 استړی مشي په خیر سال دې کراری ده صحت خره کینا کینا
میرویس خان هم راغی. سلام علیکم. زر رازه میرویس خان، زر رازه. سلام علیکم. دا چیرته و ورور بیخی ورا کیتم. په خیرونه چا لخی کراری. دا خان سلام مش کراری دا خیرونه جوړ. کین کالې مشه خیر جوړ مه. ملک صاحب میرویس ته داسې مات ور کومه شه. واه واه زغ ته تسلیم په مقابله د پاره دغه شمو شمو براوله لګی یاره. داسې مات. وګ تیار کیدا. کوم د خیر چی. حال کې وبرا کرا دته. بې سوري راګونم بې خو ویلې نه دي ملک صاحب میرویس هم خپل غزلی وای مشته نوبات نشته دا وری به ګورو صحیح ده تی وای میرویس لالا جشن تلوی او لیدونکو اول به لیدونکو تر سره خبري وکړي لیدونکو تاسو وګورئ چې نن حجره کې ملمانه هم راغلي دي د خپلواکۍ ورځ هم تیری شوې دي او شمو وی چې زیم خپلواکا او من زه خدای ولا سره خپلواکا بالکل او د شمو خو یې دی خپلواکا منګو ته ټول خپلواکا یو الحمدلله او نننه باچا خان استاد هم راغلی دی او دغه موسیقي په عموما افغانستان کې چې دا د هرې سیمې بیله موسیقي ده یو بیل طرز او بیل رنگ لري نو نن د لغمان موسیقي په دغه نه او د باچا خان استاد نشي هغه د لغمان یو بیل ټیپ موسیقي ده اغه څوک چې مې د عشق منې کوي نه پوهېږم چې عشق څه نقصان لري چې بې عشقه بندګان د هغه څوک دي خدای خبر ده چې ایمان به پکې وي ما د عشق په دروازه کې اخلاص کمې خدای ته هغه جې ورسوي خطا نش پتر سے داو جانا آہ ڈیر خان آغا خودے چھت کبھی آغا بشی آغا بلوارا مسافر چوینم ماخا میرا دے ورے شدن نیارا میرو بارا دے ہم مسافر چوینم ماخا میرا دے مسافر باندې چشما خا او د چا کل تلاشی سوګي پهلوان او په مسافر باندې چشما خا او د چا کل تلاشی سوګي پهلوان لاش جماعت کې کینی د خدای میهمان دې هر مسافر چې ګورو ما خا میران لاش مدد کی نے دیکھ دے مہمان دا ارے سنتی پورا ماتا میرا دے لیلا خوب نہ کوی پسر پالنگا یار پگه کې پرو دې خيستا ګل رنگ لیلا خوب نه کوي پسر پالنګ او یار پگه کې پرو دې پسر پالنګ
دا ترمز لکس پہ پروت پڈیران دے ہار مسافر چی گورو ماخا میران دے ود دنیای غمنا شورا چار پیرا خاندال مانا لالا ارس شہر ود دنیای غمنا شورا چار پیر خاندال مانا لالا ارس شہر داما منور بیچارا پرت میدان دے آئے ساتن میارا مخا میران دے راشدن نایارا وزلم درد کوي د زلو ور پسې ژاړم دښمنان چې میوي مړ ور پسې ژاړم او بلتانه دې درچا په غم شریک کړم یار د بل درومي او زو ور پسې ژاړم دونکو یو لنډه د مل روبیا هم زمونږ سره اوسي خیر خبرونه ده خر ازو میرویسا ها دا هغه واسکټ تی لګ دسی کې دا مایک نیو ده نو دا څه شي ها رازونو نن خاصنه موضوع ټوله چې ده نو دا ګلکی استاد دا یو سندره به ټپی نه دی د سید محمد استاد د منور استاد دی ټول ټپی بم پکې کې لکه اول به د ګلکی استاد په واسه سندره به به دا غین اورستا ټپی کې بچا خان مندر سره په برخه علی میلاد می دچشمه مکلا
پل باندی رنجوری میلاد می دی چی شمان وکان پل باندی رنجوری میلاد می دی چی شمان مکڑا پل باندی رنجوری میلاد می دی چی شمان وکان وای مت وایر کی پمرس کی آتی ما منم یا الهی خدایا ند دی دنیا یارا اسری اسری ول نوڑی دا چکالو تو فلکاری آہا او دا شکو سر مل پو یوالاری رائی لڑکڑی پتنگل یارا عالم لکتنی پتنگل یارا چکل پمنگل یارا عالم لکتنی چل کی دی زمان زڑگے وڑے دے زڑگے وڑے دے کنا ولی تاچ تور پی کل ناز شان کوڑے دے آو چپ چل کی دی زمان زڑگے زڑگے وڑے دے کنا ولی اس دن رازم لک بروکر نظر یارا عالم نقدر راشو گورا آدم دو سانی تشو او د گزک لگم او د گزک لی مومن او شیرنی نیت شو کنا ولی راشو گورا آدم در قالی تشو او د گزک لگم مومن او شیرنی نیت شو کنا شما ولی منور او بیا مجنون لای غدلی او در اسمان یارا عالم نو کنه بی پتولی بنیا دلوی دار سکایو پمی بنیا
او سر د غریب د ګندنې په شان چچنا و امرایم بابلی ملنګ نشی او ملنګ نشی ګورې او خمار سترګې د یار بیا لیدلې دي ټول د خدای وبښي په دیوال پڼې د چاندي مورړم د کرام باد خان استلې دي نا منګل په تور سترګو دې مې کړم ته چې تور سترګې وینم فشار شما ډېر او په کزما دو کې مې لال ککنه اونچی جنازہ میں اداس مال ملائے کڑی ریاس استاد ریاس خنوی جکل زیک دم دیگے او پیدی چی دی میتو آیا مین آئے تا چې د مغدا پازا تور زل په ساده کړی کنه چې ستیندې د مې په ماته راځي د بڼو وو کې باندې راز د زړګي په وې درتا د بڼو وږې باندې راز د زړګې ووای درتا جانانه سترګې دې د ما سره هم راز کړې تا چې د مخ د پاسه تورې زلفې ساز کړې او جانانه سترګې دې د ما سره هم راز کړې پیزا د شکر خوږی او تا چې په مینه محبت کې سی آغاز کړو هم کمپیوټر ونه نه ډیر خو یو لنډه د ملر وو لیدونکو یو لنډه د ملر بیا هم زمونږ سره اوسه
بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو د جوړ په خیر خپرونه د ملګري یاران دوستان ناستي ښه ورځو محمد نیم خان تاریخ خپل سندره وایي میرویس به د ببو کشکې مرګی نه وی دا سندره وایي احمدګي ول هو نیسه په هر ماند نادانی شي چې وخیار شي خوشحالی او خوبی و رکشی غم کرشی پا تو با بندی دیر بدخ کاری چی زور شی خکاری خچی پوزوانی کی تو با گر شی تا دیخ پلیستر گی و گورا چی چکا ده خاطر زلگی بچ رنگی قلار شی خلاص کمول شراد زالی مظلوم گریوان شی نور نگوالم چا دایا شرمنده دی دی خور دخمنان شی او نور نوارم چا خلاص کمول شراد ظالم مظلوم گریوان شی نور نوارم چا دایا شرمنده دی دی خور دخمنان شی او وقت دا ارمان ملال چه وقت نیم گڑی دا وقت دا ارمان ملال چه وقت نیم گڑی دا او بیرت پا وطن مو چی خواگ خواگ زوانان شیور نوالن چا خدایا شرمنده دی دی خور دخمنان چی او یاد د پختون وی نوړیا پزمکن ساسی یاد د پختون وی نوړیا پزمکن ساسی یاد ارزانی د وینو هر زکی اعلان شینو نوړم چا دایا شرمنده دی دی خاور دخمنان شي او نوړم چا یاد ارزان دی دوینو هر زکی ایلان شیونو نوارم چا خدایا شرمن دادی دادی خور دخمنان شیونو نوارم چا شمسا بکمشی چه مگو هر اکڑی را ٹول پویا اٹھا گھر باندی بیا چه مگو هر اکڑی را ٹول پویا اٹھا گھر باندی رنست دن فاق کمو پیدا دا سی درمان شیو نور نوارم چا دایا شرمند دی دی خوری دشمنان شیو نور نوارم چا
ستا د نفاق کم پیدا داسې درمان شم کله به پیران راځي او کله څخه راځو دی لا تکلیف کینه ستا خو تکلیف وستا د دار بل نوې تکلیف ما پیران به سوري راګ غواړي نو سوا خطو ودرې کې به سوري راګ سندره خو ته ضرور وي خدا میرویس یې واري در ببو سندره وې که پیران نو ته خراب کړم ببو سندره نه پته بری وو او دل ته خالي دغه بکوال ته ځانو ځانو جنازہ کی میں گل کی د ببو اوزار ببو ولی وچ دلاس نا خید قبر کے ساتھ ماں ببو کش کی مر گئے نا د ګورستانه مې زړه تور دی بابو زار بابو ولی ځوانان ستان کې را لېږي تش پالنګونه بابو کشکي مرګ نه په مرګ د نمرې جانان ګران دی بابو زار بابو ولی ورځ دې پریوزي پښتنې ته ورشما ببو کشکي مرګ نه ولا حد مې ټول پوینو سر شو ببو اوزار ببو ولی یاد بیلتانا په چړو غزراغلې بابو کش کی مر گئے نا یپ ادھر دا مڑو راخ لم بابو زار بابو ولی وجل خدای و غگ ماتا نکونا بابو کش کی مر گئے نا اول من خړل ګلونا بابو زار بابو ولی اوس په تالا باغ چوکې پانی لټو ما بابو کشکي مرګ نه تو لحت غالی تراش بابو
خار بابو ولی یا مبارکی دنوی کورا کمینا بابو کش کی مرگینا دا اندوستانا با دستن کم بابو زار بابو ولی دا گورستانا با دستو کراستانا وینا بابو کش کی مرگینا خا بچا خان استان ته په داستان شروع کی او میرویس بروبی وی خان بیا لند دمه د مین روسته به یو داستان کی ټپی او دا شین مسره برابر او کڅنګ لیدونکو لند دمه لرو بیا هم زمونږ سره اوسی بیا هم خراغلاس درنو لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه ده ملګری یاران دوستان ناستي او واره رسیدلې دي چې بچا خان استاد هم ناستي ور سره خوا کې میرویس هم ناستي میرویس ور سندرو سمندر دی او محمد دیم خان هم ناستي نو یو داستان ل ورزونه بچا خان به وي او بچا خان به وي خټو ټپې بټول کوي نه یې ته بازار تر به یو کوي لا ترو تے مازغ بقلار نا دی او چاچ ماں سر وحلے او سر پتنگ دار Oh.
خدایا چوکم دا چرا باندې وشو او چه خپزرگه زما پا قلار نشو پورز پورز لکا دی خزغنده و چی گما او ممالک و تا چه گور میرانی گم او کنا کچوائم سمدستی می جه زندان دا سڑے میں مڑ کے خون بخاوا وہ سبا میں بیاد کڑوارا او پسر پنڈونا چلو او پزل غمونا نن میں دے غام ستر گرا پیگی او کنورو را بیگا برا شگا اتوہل شاک بریتونا پکوشت لے ریشی دبی ننگی آواز دے ریم شمینا و دبختون یوزوی سن رخ کری گرانا دا بازی زوی بد پلارنو و شرم بینا رو کنا چھ بغیرتا میں مرن کیوا که غیرتی سڑے می بڑ کی خون بخاما دیر خر ود تا پا دوستر گو میں نمرو را دے خودے دے پارے اوزل او گور مینا ود تا بی زوم مزید دلنکا در تاوی پورا بیاندا کی آہا یارا سیرا جو اندیشا دو یارانی خبر گرانی دی میانا دیر خواب یو خو هم زول با مین در باندې یاما وخه د پاتې کم جاړه خدای خو بندیا
سره مرګری کی مینا خدای خو حالم ده ظالم ده د ځوانې بد بپو مان حساب وی یتو مسافر وطن تراغل یا یار خپل یاد قست ناراضی منګه د پاس پول ماچا چې د سینې په خول دې ریش سیلابونه قلم قلم ورپسې زه شوم کوری زلزلی وران کڑے وینا وی و دنیا دی ارد سر جارنا او دنیا میش یاران کڑ کل وی وی یا پتور سلگ دی میں کلن جانا او چیتا چی توری سترگی وینام خوشحال شما دغه په سر مې د یار کور دا ما ته تکي کچھ کغا وګور شوما و خلق د کال مړي ته جاړي ما په ژوند آشنا کمر وګور زوونا د سینه هغه د ګلابا یا بد راولم بیا بډو د پس شوما دسین نپور یار مکړه ها ها ډیر خنیم خان یا باران یا بسین راغل ویلا وی وخت او چنار کلوځه به سمر دی ورورا ګلاب کټټه دلوانګ بوئی تیزی ای خبر نکو لک لوالا دمر ګوب می اتر مری راغلی دینا وی وی یا پتور سرګ دې مېتما او چیت چتوري ټوټي وینم خوشحال شوما ور بل دې مخ باندې را پریدا څنګه خمارا وی یا ور بل دې مخ باندې را پریدا نو لکش پونګه تیر مغرات تو شړی ملنګ هله چودري گا داسي پردجی غشوا کول کې د پیزو اندر واچو ما دا زه نه يم خان د ملنګ کچ کول ما چی چې در په در دې ګرځوم تش نه راوړم ما ډیر ښه دروازی دخوا ملنگا او تا کیا بخده کمنگوار پوری کبنا خلق پٹولش پک خوب کا وزب گولی وشت لیزل ٹکر او ما سورے سورے وشت لیرا کور ودان ملک صاحب تاسو کور ودان او ها راځو دی لچی لیدون کولند زمل روبیا هم زمون سره وسای دا
بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو د جوړ په خیر خپرونه ده. دمګړی هم دا منګه ګورئ ناست یو. ښه وخت هم مخ په خلاصېدو دی که نه؟ ډېره زیاته مننه لیدونکو چې تر دې دمه زموږ سره وایي یوازینه چې دا منګه یو تاسو ولیدلو. زړه خو مو غواړي چې تر سبا کینو در سره خبرې وکړو. سندرې محفل جوړ دی خو وخت مخ په خلاصېدو دی. د هغه ټیم هغه ملګرو نه ډېره زیاته مننه چې موږ سره یې د رڼا او غږ او د دې بخش کې د کمرې په بخش کې مرسته کړې ده. د هغوی ټولو نه چې مشتاق احمد دی، بصیر عباس، ادریس اشرف خان، شمس خلیل او امل بارکزی او ډاکټر نعیم چینار، د ټولو نه ډېره زیاته مننه چې موږ سره یې په دې خپرونه کې مرسته کړې ده. زموږ غږ او موږ یې تاسو ته در وښودلو. نو تر بلې مو په لویو بخونکي څښتن تعالی سپارو. ښاد او بریالي اوسئ. د الله په امان. خو میرویس به دا سندره ضرور وینو چې په هر شا باندې تیریږي ملنګ جان بابا که نه؟ و په هر چانو باندې تیریږي د پانی دنیا دوران عاقبت بپنا کیږي کسائی رام کے سلطان چشپیل پکی آری او رخا رخ زید کال بوتا اسرافیل چشپیل پکی آری او رخا زید کال بوتا وطن طولا با جزیر شی نها دمان نبا پیروی وطن طولا با جزیر شی ساوه مونږ دې تل
خاوري بساريو مونگ دي تل خاوري بساريو زوري دا لسرگردانا مونگ دي تل خاوري بساريو زوري دلي يو سرگردانا تا غرو كي داسي خير تا غرو كي داسي خير ستا خاني خدا بازار تا غرو را كي داسي خير ستا خاني خدا بازار تازه کیگی وار پوارا بزرگی که ملم بیدی تازه کیگی وار پوارا بزرگی که ملم بیدی تازه کیگی وار پوارا ستا پری حسا آسرم نشی جور دو خدا دریا ما ستاپ حصا هم حسر نشی جور دو خدا دریا ما داس سر گبار غیگا بی درمان زندگی را داسی سنگا ابار کی گو بی درمان زندگی را داسی سنگ گبار کی گو بی درمان زندگی را دیر دردونا می پپ دیر د دیر دردنا او می پزره ساده زل